صلات و سلام قرآن ولی د شپې تلاوت کیو تهجد کی ودری د قرآن تلاوت آواز پورته کی یو طرف نه ابو جهل لازی د بل طرف نه ابو سفیان لازی د بل طرف نه بل لازی او قرآن کریم ته د شپې په تیارو کې په غلا باندې غوږ دی چې قرآن کریم واوري هغه پې خوږ لګي کله چې سار رڼایي لګي د ابو سفیان د یو طرف نه ابو جهل د بل طرف نه دا بل د بل طرف نه راوځي او په لاره کې د یو بل سره ملاقات کیږي نو تپوس کوي لکه څه کوي بس چې ما خو قرآن کریم لږ آواز راباندې ښه لګېد قرآن مې اورېدو نو هغې ته مې نو جرګه کوي دا درې واړه سرداران دي که چېرې دا قوم خبر شي چې زموږ سرداران نبی علیه صلات وسلام ته ناست دي او قرآن اوري نو بیا به هغوی دې ته مینه او شوق پیدا شي نو ایمان به راوړي نو داسې ده چې د نن نه بعد به بیا نه راځو وي صحیح ده بله شپه شوې ده دوی چې ملاستي نو ځین له بیا دا خبر راغلی ده صبر نه کوي زړه غواړي چې قرآن واوري نو ابو جهل په غلا راغلی دی چې یاره ابو سفیان ته به پته نه یو او دې بل ته به هم پته نه یو نو راغلی دي په غلا باندې چې د بیت الله یو طرف ته غلی غوندې کې ناست دی دې طرف ته دې بل هم سوچ کړی دی چې یاره موږ خو حالت په دې باندې کړی هغوی به نه راځي نو دې بل طرف ته ناست دی نو دې درې هم یو سوچ کړی دی چې یاره هغوی به نه راځي بیا درې واړه په دې ځای باندې یو شوي دي قرآن ته ناست دي د شپې قرآن اوري ایمان نه راوړي خو قرآن پې خوږ لګي هغه یې په زړه باندې ښه لګي خو په غلا باندې اوري چې سهار شوې رڼا لګي دوی خورېږي نو بیا یې په هغې لار کې د یو بل سره ملاقات لکه تاسو بیا راغلي یې بیا یې جرګه کړې ده چې بیا به نه راځو په درېمه شپه باندې د دوی زړه بیا صبر نه دی کړی او درې واړه بیا راغلي چې سهار یې د یو بل سره ملاقات کړی دی نو قسمونه یې کړي دي قسم یې کړی په دې خبره باندې چې د نن نه بعد به حاضري نه لګوو خو بیا دا یو راځي د ابو سفیان نه تپوس کوي آیا ستاسو د قرآن کریم او د دې پیغمبر په باره کې څه خیال دی ابو سفیان ورته وایي دا دې چې کوم کتاب وایي دا دروغ نه دي دا شعر نه دی دا کهانت نه دی دا سحر نه دی بلکې دا یو پیغام د الله د طرف نه په حقه باندې درته راغلی دی رښتینی دی ابو جهل له راځي ایمان ولې نه راوړي ابو جهل ورته وایي ایمان د دې وجه نه راوړو چې زمونږ او د دوی په مابین کې مقابله ده لکه د یو بل سره سړی آسونه زغلی یو نو کله دوی وګټي او کله یې موږ وګټو کله د دوی میدان رسي کله زمونږ میدان رسي بادشاهي حکومت او مشري زمونږ ده نو که چېرې موږ د دې سړي تابعداري کوو نو موږ به د ده غلامان کېږو بیا بیا خو ګټه ټوله د ده ده بادشاهي ټوله د ده ده موږ به د ده غلامان شو ځکه قرآن کریم مقام ورکړی دی او ما وویل نبی علیہ السلام فرمائی ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ رب العالمین په دیوانی پورته کړه او نبی علیہ الصلوۃ والسلام له الله په دیوانی یو مقام ور کړه او د دې قران کریم د وجنه د دې قران کریم د وجنه دشمنوم دمرا چې کله قران ووري نو زړه زړه ته کوزیږي د زړه خوشحالي پی راځي لیکن ایمان نه راوړل داغي د وجه د دنیا د حسد او د کینې د وجه نه یا د مال دولت د بادشاهي د وجه نه انکار کوي لیکن کله چا پی ایمان او د چا پی بروسه وا د چا پی اعتماد نو هغوی مضبوط وو